نن ایبیس میټینګ کال کړی دی او څه داسې ډیسیژن بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یو پروتوکول دی چې مونږ ورته څه دلته بیرته بره وملیکم په نوټ شکل کې. مونږ سره څه شی DHCP سرور DHCP سرور همیشه لپاره مونږ شی کړی شو. دا اصل کې دا هارډویر بیس سرور هم کېدی شي او دا مونږ سره څه شی کېدی شي دا مونږ سره هارډویر او سافټویر بیس سرور هم کېدی شي. هارډویر بیس سرور کې مونږ سره راوټر ورسره سویچ دا مونږ شی اخلو، دا مونږ از DHCP سرور اخلو، دا هارډویر سرور شولو. سافټویر سرور کې مونږ سره څه دی؟ په سافټویر سرور کې مونږ سره یو سرور وي او په هغه سرور باندې مونږ سره انسټال وي DHCP سرویس یا DHCP سرور، مطلب دا مونږ سره څه وي؟ دا یو سافټویر وي د DHCP والا چې دا مونږ سره انسټال وي په یو سیستم باندې او هغه سیستم بیهیو کوي لایک سرور. نو اوس په نننی اگزامپل کې به موږ د څومره کیسز چې د ټول کیسز به وایو که موږ فنکشنلیټي پوینټ اف ویو سره راشو د DHCP سرور یا د DHCP پروتوکول څه فنکشنلیټي ده. اول خو دا چې دا موږ سره څه شي ته دا موږ سره ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول. اوس چې کله پروتوکول راشي نو دا موږ سره رول ریګولیشن وي چې دا امپلیمنٹ شوی وي ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول. نو دا پروتوکول موږ سره مطلب دا چې شوی دا امپلیمنٹ شوی دی په چې کې په نت ورکینګ کې د څه شي لپاره چې څومره موږ سره هوست کنیکټ کیږي ان ډیوایس نورمال ورته موږ په عام ژبه کې یو چې څومره ان ډیوایس کې موږ سره لیپټاپ PC کیمرا ادانه موبایل د څومره ډیوایس هم دي چې د ډیوایس لته په خپل IP ورنه کې بلکې دا سیستم ورته اتوماتیک ساين کی دا ریسپانسیبিলিټي په نت ورک کې د چا د DHCP سرور ده. دا په بیسیک هغه باندې پوښو چې څه شي پر استعماليږي. اوس دغه لپاره موږ سره مختلف طریقې کار دي. اولنۍ طریقې کار مطابق دلته بزت شو کوم زه به یو سویچ واخلم. سویچ دلته موږ صرف از کنیکټیویټي په تور باندې واخستو ځکه چې موږ سره یو لیب وي او په لیب کې ملټیپل سیستمز وي. فور ایگزامپل دلته مو په کنټرول سره په د PC باندې کلیک وکړلو دلته مو دوه سیستم واخستل بیا مې شی وکړلو بیا مې په یو لیپټاپ واخستو بلکې ملټیپل به واخلم او بیا مې شی وکړو بیا مې یو سرور واخستو. دا یو هارد اوس ګوره که خیال وکړو د عام سیستم او دغه په سټرکچر کې لکه چې کوم ډسپلی سټرکچر دی په دغه کې فرق دی. سرور مطلب دا چې سرور موږ سره هارډویر ریچ وي، مطلب دا موږ سره په مختلف کوم فیچرز دي د هارډویر پوینټ اف ویو سره دا زیات وي کې د چ شي نه د یو عام سیستم نه. خدا اوس مونږ کنیکټ اول به شی وکړو دغه به کنیکټیویټي وکړو دا دلته چې کوم PC یو دا مونږ غواړو چې دغه لمونږ شی وکړو دغه مونږ اتوماتیک IP اډرس ورکو. اوس یو بل ضروری خبره ځان سره یاد وساتو چې همیشه لپاره چې کوم سرور وي د سرور IP به څه شي کې ته مینوال په خپل اډمنسټریټر بدله په خپل IP اډرس ورکړي. مطلب دا چې دلته به سټیټیک IP اډرس وي. فور ایگزامپل دلته مو دغه شی 192.168.10.1 دا لیټس مو دا لیبلینګ په وکړلو ځان ته چې زه به دغه دا نمبر ورکم. دا بقایا چې کوم دی دا به د نتورک نه وي. اوس که مثال دلته تاسو چې دغه نتورک کوم دی نو نتورک کې موږ سره د کلاسي ولا پهلا چې کوم 3 اوکټیټ دي دا 3 اوکټیټ دا به سیم وي، اخرنی اوکټیټ کې به څه وي دا به 0 وي. چې کلام دا شي او /24 وي دا موږ سره څه ریپرزینټ کوي؟ دا موږ سره دا بره چې کوم د سیستم IP دا د نتورک ریپرزینټ کوي. دا څه مطلب شو؟ دا مطلب شو چې دغه کلاس د 0 نه واخله تر د چې شي پرې 255 پرې په دغه مانس کې هر یو IP راتلای شي خو دوی موږ سره الریډي ریزرو IP دا موږ نشو استعمالولای چې یو 0 دی چې دا موږ سره نتورک ریپرزینټ کوي، یو 255 دی چې دا براډکاسټ لپاره استعماليږي. دا نه علاوه یک نه واخله 254 پرې IP اډرس بدل ته موږ سره روسي. اوس که خیال وکړو یک خو موږ سرور لا ورکړل نو عام ریزرو شو دو نه واخله 254 پرې سیستم چې ته کنیکټ کوي نو به دا سرور به ول IP ورکړي. دغه په مانس کې ځکه کنیکټیویټي وکم کنیکټیویټي لپاره مو په اتوماتیک کنیکټیویټي کوم آپشن دی په دا باندې کلیک کړو په کنټرول سره چې ملټیپل زړه کنیکټیویټي وکم دا مې یو ځل وکړلو بیا مو وکړلو. مطلب چې د څومره سیستم دي دا ټول سیستم که PC او که لیپټاپ دی دا به زه څه کم دا به زه کنیکټ کم. اوس د چې کوم PC یا لیپټاپ دی که دلته فور ایگزامپل زه راشم زه تاسو ته وښیم چې دغه مونږ IP په دوه طریقو ورکړلی چې مو په دا PC چې کوم 0 دی په دغه باندې مې کلیک وکړلو چې ډیسکټاپ له راشم په ډیسکټاپ کې مونږ سره IP کنفیګریشن یو آپشن دی چې په دغه کلیک وکړو دلته تاسو وکړو IP کنفیګریشن په دوه طریقو شي یو په DHCP شي یو په سټیټیک شي. دا نه مخکې مونږ په سټیټیک کړي کنه چې څومره وکړل مطلب مینوال مونږ په خپل باندې په سیستم لا IP اډرس ورکالو. زه غواړم چې دلته دا ډاینامیک شي. ګوره که زه دا DHCP کم
دا چې شي کې دا ریکوست کوي، دا یو پروتوکول دی چې دا اوس دا ریکوست کی، دا سیستم ریکوست کی چې شي د پر دا نمبر د پر څه شي وشو ریکوست فیل شولو چلا ځکه چې ډي سی پی سرور نشته دی، دا نمبر څوک ورکوي؟ دا یو سرویس دی چې دا ریکوست د سیستم ریکوست کړلو، خو دا سرور مونږ انسټال کړی نه، مونږ کنفیګر کړی نه دی، چې کنفیګر نه نو سرویس نشته، نو زه به چې وکم زه به دا سرویس کنفیګر کړم، یا نه مخکې به زه دا چې وکم زه به دا کنیکټ کړم، ځکه چې دا که زه کنفیګر کړم او کنیکټ نه وي بیا به مې مونږ سره څه وي په دغه نیټورک باندې به دا سرویسز نه رادرومي، ځکه چې دا به دغه نیټورک حساب وي، هغه نه بعد به دا سرویس دغه نیټورک لا ورکوي. یو سیستم دی فار ایگزامپل دا موډیم دی، دا موډیم مو چک کړو، دا مو ډي سی پي سرور سرویس په دغه کې الریډي اتوماتیک انیبل دی، مو پکې ډیسیبل کړل، چې ډیسیبل مکړل زه به مینولي دغه آی پی به ماته معلوم وي، 1 مې کړم ممکن دی چې 1 سره تا کنیکټ وي کنفلیکټ راغی، 2 ورکم ممکن دی 2 سره دا کنفلیکټ دی، نو منیجمنت کړل ګراوند شي موږ سره په مینول کې پته نه لګي کومه آی پی فری ده، په توک باندې وکړ کې په توک کې پهلا توکم لګي دی شي کې دی شي چې اخیری شلم نمبر باندې راشي، او حالانکه ډي سی پی خو کومه فری اویلیبل آی پی ایډرس یا سیستم لا ورکوي. زه به چې وکم زه به دا سرور کنفیګر کړم، په دا سرور باندې ما کلیک وکړلو، دلته موږ سره کنفیګر ټکی مو استعمال کو، کنفیګ دویم فزیکل پسې دویم آپشن شه کنفیګ، په کنفیګ باندې ما کلیک کړو، دلته مختلف قسم سرویسز ورکړي دي، موږ چې شیخ کوو موږ ډي سی پی کنفیګر کوو. پهلا نمبر کوم چې کیسو تاسو ته ویلو چې زه به چې کوم یو سرور به کنفیګر کوم از ډي سی پی سرور، په هغه کې په سرویسز کې موږ سره د ډي سی پی او سرویس ته ګوره دا سرویسز دي کنه، تاسو خیال وکړو دغه کې دا مختلف قسم سرویسز دي، دا ډي سی پی په کې یو سرویس شته کنه، په دغه باندې چې کلیک ما وکړلو که تاسو خیال وکړو دا بای ډیفالت شی دی آف دی کنه، دا به زه آن کم، دغه به زه چې کوم دغه به زه یو خپل نامه ورکم، فور ایگزامپل مو له لین نامه ورکړله، دا څه مطلب شو؟ مطلب په لین باندې زه د ډي سی پی سرور د آی پی ایډرس ورکاړو لپاره څه نامه ورکوو تاسو ویل ورکاله شو، دغه به زه یو ډیفالت ګیټ وی ورکم 192.68.252 فور ایگزامپل دغه مو ډیفالت ګیټ وی ورکړه، او دغه زه چې ورکم دغه زه لیک ډي ان اس نامم، ځکه ډي ان اس خو پکې مو انیبل کړی نه، خو که زه انیبل کم ډي ان اس په پوندغ سرور کې کنه ته تاسو کتای شو ډي ان اس هم شته دی، خو مو ایڈوانس کې مو چې ورکړو مو چې مو سره د اوندا نمبر استعمال شي لپاره ډي ان اس لپاره، خدای نه علاوه او سٹارټینګ آی پی چې اینډینګ آی پی چې نو د کې تاسو آی پی ولیکو 192 168 دا به شي نیکست دا به 10 شي، او دلته لیټس چې دا 1 نه سٹارټ شولو، سبنیټ ماسک پیچ شي سبنیټ ماسک موږ سره د کلاس /24 ته کنه، /24 دا مطلب دی چې دا پهلا 3 اوکټ اخیرنی 255 تر رسیدلی دغه کې چینج نشي کېدای، په لاست کې به چینج کېدای شي، دا سبنیټ ماسک شولو. اوس دغه نه علاوه موږ سره ټوټل میکسیمم څومره یوزر پکې راتلای شي په دغه سیستم کې 255 راتلای شي کنه، 255 پکې مو کړلو، اوس په ځکه چې کوم دا مو کنفیګر کړل، مو چینجز سیټینګ مو وکړل، دلته به په اډ آپشن باندې کلیک وکم، چې په دغه ما کلیک کړو تاسو کتای شو دوزه کې مو سره چې وشولو دا اډ شولو کنه، چې دا اډ شولو زه به دوزه نه دا مینیمایز کم، چې مینیمایز کم زه به دلته راشم، دغه باندې ما کلیک کړو دلته به راشم، دلته به زه دا سټیټیک کم او سټیټیک نه به بیرته ډاینامیک کم، ډاینامیک مکړل اوس په ګورو چې دلته دغه آی پی ایډرس ورکوي کنه ورکوي اتوماتیکلی کنفیګر شولو. دا به زه ریموو کم او بیا به ایډ کم، لین مکړلو 192.168.10.252 डी एन एस में 192.168.10.1 मकड़लो स्टार्टिंग आईपी एड्रेस मूंग सरा 192 168 10 255 255 255 मैक्सिमम यूजर تاما ایڈ کړلو 𝓵𝓪𝓃 نه اخلي
څرنګه پوه نه شوم. دلته مونږ په دغه سرور کې ډي ایچ سی پي کنفیګر کړی دی، خو ورسره مونږ د سیسټم له خپل اسماء سټارټ کې تاسو ته ویل دله به مونږ سټیټیک آی پي اډرس ورکوو. دله ما ورکړه 192.168.10.1 دا سبنیټ ماسک شولو. ګوره په هغه ځای کې چې د آی پي نه راتلم او وجه دا وه چې مونږ دلته د سیسټم له آی پي ورکړی نه وه، ورنه دا اټومیټیک په خپله مونږ مینول ایډ نه کړل، په خپله اټومیټیک راځي. به زه تاسو ته دا به وکړم خو بیا بیرته بیا سیټ کړم، بیا وښوم. 192.68 دلته ما څه کړو 252 مه کړلو. ګوره دا ما دلته سیټ کړلو، دا سیسټم نه بیا راغلم، دا مو وکتو ورته میلاو دی که نه، دلته راغلم دغته میلاو دی که نه، دغته میلاو دی که نه. دا وجه دا وه ګوره مونږ چې چا نه د سرویس ریکویسټ کړلو په خپله باندې آف و، مطلب چې تاسو سره یو سرویس یو کوم سرور ورکوي، سرور کې اونې تاله به سرویس ورکړي، نو دا سرور مونږ آن کړی په ټیک تو چې کنیکټیویټي وه، خو د سره په خپله باندې انټرنیټ کنیکټیویټي نه وه. ګوره دا یو تاسو انډرسټینډینګ دپاره یو اګزامپل درکړم چې پاتې درته ولګي. دا مشین دی، په دغه کې ډي ایچ سی پي کنفیګر دی، چې ډي ایچ سی پي کنفیګر دی نو دا آی پي اډرس سیسټم له اټومیټیک ورکړي، خو انټرنیټ سرویس نه ورکوي. کله چې د انټرنیټ کیبل کې وباسي، که تاسو خیال وکړو په بعضې ټیم کې دلته انټرنیټ کیبل هم پکې مونږ ورکړی وي، هغه مخه یې راپسې وباسي. کله چې مونږ بل جمع نه کړو نو دلته خو مونږ کنیکټیویټي وشي، کنیکټیویټي د ډیوایس د سیګنل سپریډ کوي. دغه کې یو فکس آی پي اډرس یې پکې سیټ کړی په کنفیګریشن ټایم کې، هر دغه ډیوایس له یو نمبر ورکوي، دا هغه نمبر دی. نمبر پکې شته، هغه نمبر نه علاوه د اومخ کلاس آی پي ورکوي، خو دلته څه کېږي دلته موږ سره سیسټم اوس که دلته وکړو ګوره هر یو سیسټم اټومیټیک ډیفالټ ګیټ وی او ډي ان اس هم په خپله باندې اخیستی دی. دا ډي ان اس که تاسو خیال وکړو تاسو په خیال باندې ډي ان اس موږ سره څه کار دی سره میکس اپ کېږي، خو بهرحال دا به په دغه کې درته وښوم څه شی وي. دا کله چې موږ آی پي باندې یو ځای ته نه شو رسېدی په نمبر باندې، نو موږ په څه شي رسېږو په نایم باندې. داسې ده که نه په عام روټین کې هاوس نمبر 103 یا باندې زه وایم چې حیدرآباد کې هاوس نمبر 103 نه لاړ شه، کوم ځای کې به ګرځې؟ او که درته سټریټ او پوره ډیټیل درکړم چې فیز 1 کې او په دغه ګلی کې او دا نمبر کور پوسټ پې لیکلي شرمتخانه جي همغله به څې که نه اسانتیا داسې موږ سره دلته ده. موږ اصل کې یو خو دا چې کېدای شي 103 په ځای باندې دلته ته بیا 104 پسې ګرځې، موږ نمبر هېرېږي، موږ میموري کمزورې ده. زه به څه وکړم، زه به راشم دلته کنفیګریشن له، زه به راشم ډي ان اس له، ډي ان اس کې به اول څه وکړم دا سرویس بای ډیفالټ آف وي، دا به زه آن کړم، دغه له به زه یوه نامه ورکړم. څه نامه ورکړه؟ فار ایګزامپل دغه سرور نه ما ورکړله www.mofgpgclkl لنډي کوتل دپاره. فار ایګزامپل دلته ما چې gpgclkl.edu.pk دا یو ایجوکیشنل څه شی شولو ویب سایټ شولو که نه. مونږ ډي ان اس شي ته یو مطلب دا یو سرور دی، د چا سرور دی؟ د ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج لنډي کوتل. دغه سرور به څه آی پي اډرس هم وي او له مونږ په خپله کنفیګر کړی 10.1 دی که نه. دغه له ما څه وکړو دا ما سره سیو شولو، چې سیو شولو اوس په ما ته څه پته لګي دغه سرور له زه په دوو طریقو باندې راتلی شم. دا زه کتی شم، څرنګې کتی شم؟ یو په کمانډ پراومپټ باندې دلته ما ولیکلو 192.168 او دلته ما 10.1 کړلو، انټر مې کړلو، اټ مین چې دا سرور ما ته اکسیسیبل دی. دا خو لکه مطلب دا ټیکنیکل طریقه ده چې ته یو شی ټربل شوټ کړې چې دا اکسیسیبل دی که نه. اوس مونږ نارملی نون ټیکنیکل طریقه اپروچ استعمالوو، مونږ څه استعمالوو؟ براوزر استعمالوو که نه. زه به دلته راشم، دلته به څه ولیکم؟ زه به ولیکم چې www.gpgclkl.edu.pk. اوس په دغه سرور باندې خپله باندې مونږ سره HTTP څه سرویسز دي چې په شته دی، چې انټر مې کړلو څه شی وشولو هغه سرویسز راغلل. دا اوس ما سره ویب سایټ دی که نه، ویب سایټ کې مونږ سره لینکس وي، په لینک باندې کلیک وکړي او بل پیج له لاړ شي. دا مختلف قسم آپشنز دي. اوس مونږ سره دا څه شی شولو؟ دا مونږ اصل کې د څه شي په ترو باندې مونږ د ډومین نیم د ډي ان اس په ترو باندې که دا مونږ نوی کنفیګر کړی دا به مونږ سره دلته نه راتلی، دا به مونږ سره به په دغه ایرر راکالی. دا سرویس دی ګوره دغه ځای نه زه څه شی کړم، دغه ځای نه زه آف کړم، کنفیګر دی خو زه یې څه شی کړم دلته راغلم دغه ځای نه مې آف کړلو، آف شولو. چې آف شولو زه دلته راغلم فار ایګزامپل په لیپټاپ کې ما په براوزر کې ولیکلو، څه شی مې ولیکلو؟ دلته مې ولیکلو چې www.gpgclkl.edu
ډاټ پی کې انټر مکړلو انټر مکړو څه وشو نشته دا نه پیژني د ما د پته نه لګیږي دا څه دی ځکه چې ما ډي ان اس هغه کړلو آف کړلو نو ډي ان اس موږ سره څه کی کله چې ته یو ډیسټینیشن ته د نمبر په ځای باندې په نیم باندې راسي دغه لپاره کوم پروتوکول استعمالیږي اخته موږ یو ډومین نیم سیستم دا دوه شی نه تکلیف شول په دغه کې څه مسله پکې شته دا به باندې